بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کوم ټول به ټیک ټاک کې. نن به خیری زموږ بل ټاپک وي واسکولر ټیشو کې فلویم. تاسو ته ما په تیر لیکچر کې د زایلم خبرې کړې وه، لکه فرض کړو دا زموږ سره یو بوټی دی، کلیر دا یو بوټی دی. نو په دې ټریکوفایټس خبره کوم، ځکه چې په برایفایټس کې زموږ سره واسکولر ټیشو نه وي. نو په دې بوټو کې په ټریکوفایټس بوټو کې دوه قسمه پیپونه چې یو پیپ ته موږ وایو زایلم، د زایلم خبره مخکې الریډي شوې ده، او بل پیپ پکې زموږ څه وي فلویم، چې د فلویم خبره به نن کوم. کلیر پیپ ته دا یو خاص قسم ټیشو نه جوړ دی چې هغه ټیشو ته موږ څه وایو فلویم ټیشو ته وایو. اوس دغه ټیشو هم د چا نه جوړ دی، هغه هم د خلیو نه جوړ دی، مختلف خلیو نه جوړ دی. نو په فلویم ټیشو کې زموږ سره 4 قسمه خلی دي. کلیر فلویم ټیشو زموږ سره بیا مزید څو قسمه خلیو نه جوړ دی، 4 ټایپس اف سیل نه جوړ دی. نو په هغه خلیو کې زموږ سره نمبر 1 خلیه زموږ سره دا وګورئ، سیو ټیوب ایلیمنٹ. د یو خلی یو ولنې خلی نوم سره سیو ټیوب ایلیمنٹ. نمبر 2 خلی نوم سره کمپینین سیل. 3 نمبر خلی نوم دی فلویم فیرنکایما، او 4 نمبر خلی نوم دی فلویم فایبر. دا څلور خلی راجمع شي او تعالی فلویم ټیشو جوړ کی، او دغه فلویم ټیشو بیا ستا په دې ټریکوفایټ بوټ کې چې کوم پیپ دی فلویم پیپ چې ته وایي هغه د یو نه جوړ دی. نو ګورئ اوس چې د دې سیوټیوب ایلیمنٹ لرا شي، دا یو قسم خلیه ده، او دا کوم خلیه. اوس دلته یو خبر پکې اوسه، په دې فلویم ټیشو فلویم چې کوم ټیشو دی دې ټیشو کې 4 خلی استعمال شوي، په دې کې 3 خلی ژوندۍ دي. سیوټیوب ایلیمنٹ دا خلی پکې ژوندۍ ده، کمپین سیل دا پکې ژوندۍ ده، فلویم فیرنکایما دا خلی پکې ژوندۍ ده، او فلویم فایبر دا پکې ډېر خلیه ده. دا کمپیریزن پکې اول نه وکړئ. نو دې سیوټیوب ایلیمنٹ لرا شي، لکه فرض کا دا، او دا زموږ سره فرض کا بل سیوټیوب ایلیمنٹ شو، دا داسې او داسې دا بیا بل جوړ شو. کلیر ده، صحیح ده. دا یو سیوټیوب ایلیمنٹ یو خلیه، دا یو سیوټیوب ایلیمنٹ بل خلیه، او دا بل. نو داسې دا په ډیر شي دا به تاسو یو سی جوړی شي، هغه شي څنګه بیا وایو سیوټیوب. سیوټیوب ایلیمنټس راځم شي 1 2 3 د مالیکول ډیر شي به راتلی شي. نو دغه به تاسو یو ټیوب جوړی، یو پیپ جوړ شي، هغه ټیوب یا پیپ ته موږ سیوټیوب وایو. دلته کې اوس ګورئ دا خلیه د دې خلیې چې کله انټ ملاوي، دا یاد ساتئ، دا یو سیوټیوب ایلیمنٹ دی او دا بل دی. دا چې ملاوي دا انټ به ملاوي، د دې اثر او د دې دوه سرونه به ملاوي، داسې به نه ملاوي بلکې داسې به ملاوي. نو دلته دا ملاوي شو، نو دلته کې بیا د دې خلیې په منځ کې او د دې خلیې په منځ کې یو ځای دی چې هغه ته موږ وایو سیو پلیټ. کلیر. او دا سیو پلیټ زموږ سره وي پارپوریټډ. پارپوریټډ زه به دا جوړ شو کوم. پارپوریټډ څه ته وایي؟ سوراخدار، مطلب دی کې به سوري. نو ګوري لکه فرض کا دې کې اوس خوراک دی، دا خوراک دې ته روان دی، دې سیو ټیوب ته روان دلته راغی که نه. کلیر. چې دلته راغی نو دې خولې نه به دلته په سر راځي، به دې سیو پلیټ په راوړي. لکه زه به دا دا شو کوم، دا سیو پلیټ دی پارپوریټډ، ټیک ده، سوراخدار. نو دې سورو د دې چینل په مدد سره به دا خوراک دلته راوړي، او داسې به دلته راوړي. دا سوري شو. ها، نو د دې یو سیوټیوب کې موږ 3 شیونه ولیدل. یو سیوټیوب ایلیمنٹ د ټوټل شي ته سیوټیوب وایو، او د یو سیوټیوب ایلیمنٹ او د بل سیوټیوب په منځ کې یو فلیټ لایک سټرکچر شي، هغه ته موږ سیو پلیټ وایو. په هغه سیو پلیټ کې موږ سره واړه وړه سوري، دا وړه وړه سوري په مدد سره د یو سیوټیوب ایلیمنٹ د بل سیوټیوب خلیه ده. ګوره دا چې دا سیزیاتونه دا زموږ یو سیل دی، دې 4 خلیو کې یو خلیه سیوټیوب ایلیمنٹ دا نوم دی. دا خوراک به دې نه دې ته راوړي، دا به دې نه راوړي. ها، اوس خو د دې کار سره د دې خلیو دا کار سره ټرانسلوکیشن اف ارګینیک سلوټ. ارګینیک سلوټ دا دی لکه فرض کا اوس دلته کې دا بوټی او په دې بوټي کې دلته کې دا خوراک تیارېږي که نه. ټیک ده. ګوره دلته کې ما تاسو ته په تیر لیکچر کې د زایلم په لیکچر کې دا ویلي چې د زایلم کار دا دی، قانون دا دی چې دا به د ځمکې نه په بره اوبه وړي. دا خو یو سمپل قانون دی. او د فلویم دا خبره بل شان ده، که په دې سورس خوراک تیار شو، که د دې سورس نه خوراک په بره ضرورت نه، دا خوراک به په بره رواني، او که دې سورس کې مطلب په دې پاڼې خوراک تیار شو او دا خوراک کته ضرورت نو کته به راځي. دا خبره ګورئ پکې یاد ساتئ. نو ټرانسلوکیشن اف ارګینیک سلوټ مطلب دی کې به ارګینیک سلوټ کوم چې دلته ارګینیک سلوټ جوړیږي. ګوره دلته چې خوراک جوړیږي هغه سلوټ یو مطلب د اوبو په شکل کې به پرته سلوشن د اوبو په شکل کې پرته، نو دغه سلوشن پام کې د خوراک رواني، نو په دې کې رواني.
دې ته تیار شوی خوراک دې ته راغی دې ته راغی دې ته چې کوم لنډه خبره ده چې دا سی یو ټیوب الیمنټ به ستاسو د سورس نه خوراک وړي چې کوم ځای کې د ضرورت هغه ته موږ سینک وایو وکې خیر بیا روان لیکچر کې دغه خبره ده کوو کې خیر ښه د سی یو ټیوب خبره ده اوس د کمپینن سیل خبره کوو کمپینن سیل هم زموږ سره ژوندی خولي دي کمپینن سیل دا دی لکه د دې په خوا کې دلته کې یو بله خلیه ده ټیک ده دا اوس بله خلیه ده داسې دا خلیه ده دا د دې څه خلیې لګېدلې نو سی یو ټیوب الیمنټس او کمپینن سیلز په شریکه څه کوي خوراک وګوره یوازې سی یو ټیوب خوراک نشي وړی یوازې سی یو ټیوب الیمنټ خوراک نشي وړی لکه سپوز اس عام جنرال خبره ورکړه پر دا خوراک ته راځي چې ودی انرژي نه ځای کې کته براو بهږي اسی مثال ته خو که پرس کړه دې سول نه خوراک په بار ځي نو دا بیا د سینې زیاده لپاره بیا سي انرژي وکاري هغه انرژي به تاسو پرووایډ کوي هغه به پرووایډ کوي دا کمپینن سیل کمپینن اصل کې ملګری ته وي نو دا کمپینن سیل د دې سی یو ټیوب الیمنټ ملګری ده دیو کې به خوراک زی راځي لنډه داره دې سی یو ټیوب الیمنټ مثال د یو گاډي دی او دا گاډي کې سامان ډکول دي او بیا ته تشول دي ټیک شو دې ته دا خوراک راډیل مطلب دا ډکول ټیک ده او بیا د دې نه دا بار ته ایستل دا چا کار دا د کمپینن سیل کار دی دا د کمپینن سیل دا به دې ته انرژي پرووایډ کوي اے ټي پی به ته پرووایډ کوي ځکه چې بعضې کارونه بغیر د انرژي نه کېږي که نه هغه انرژي به دې سی یو ټیوب الیمنټ څوک ورکوي دا کمپینن سیل به ورکوي نو کمپینن سیل او سی یو ټیوب الیمنټ به په شریکه ټرانسلوکیشن کوي ټیک ده دا د دغې کار شو دا دوی ته د دې کار ما تاسو ته ووایه که نه د کمپینن سیل کار دا دی چې دا به انرژي پرووایډ کوي چې سی یو ټیوب الیمنټ به انرژي پرووایډ کوي دا خبره شوه د کمپینن سیل اوس پکې د فلویم پرنکایما خلیه کوم دا بله خلیه ده پکې لکه فرض کې زه هغه خلیه دلته دا ولیکم لکه فرض کې دا پکې زموږ فلویم پرنکایما خلیه ده نو که فرض کې لکه اوس چېرته خوراک ډېر زیات راغی ټیک ده دا خوراک به عرضي غوندې کې دلته کې سټور شي مطلب مې دا دی دا اوس دا ګاډی او دې ګاډي کې ډېر زیات لوډ پروت دی نو دلته کې دا فلویم پرنکایما خلیه هم زموږ سلیمې خلیې دي نو که په دې باندې دا لوډ یو زیات پکې نو دا خلیې نه به دا خوراک راوړي د دې سی یو ټیوب الیمنټ نه به خوراک راوړي دې فلویم پرنکایما نو په دې کې به عرضي ټمپرري سټوري چې بیا ضرورت نو که کته ځي که په پورته ځي بیا به هغه ټایم خبره وي خو د دې کار دا دی جسټ سټوریج ټمپرري سټوریج دا کار کوي او د آخري فلویم فایبر څه کار دی د دې خولي ډېر دي دا یاد ساتي فلویم فایبر خولي مړې دي او د دې چې کوم سیلوال دی هغه ډېر ټیکي پیړ سیلوال دا و د دې سپورټینګ کار دی ګوره دلته چې کوم دا شی جوړېږي دا سی یو ټیوب یا دا مطلب فلویم ټیشو جوړېږي نو دوی ته د یو نو بل ځای نه مطلب سپورټ پکار دی دا سپورټ به ته څوک پرووایډ کړي هغه زه دا ولیکم دا سپورټ به ته څوک ورکوي دا به ته هغه فلویم فایبر ورکړي دا شو موږ سره دا به ته فلویم فایبر دا سپورټ ورکوي مطلب چې دا پې ښکلی داسې دې شیپ کې برابر ولاړي دغه شان په زایلم کې چې کومه زایلم فایبر هغه به زایلم د زایلم د پیپ له به سپورټ ورکوم او د دې د وجې نه ګوره بیا بوټي هم لک لګي ښه دا بوټي چې نیغ ولاړ دی داسې مطلب په دې سپورټ کې د دې هم کاردار دی دا اصل کې زایلم د دې سپورټ ورکوي خو چې دې زایلم ورکړو نو زایلم د بوټي تنې له ورکوي شاخ له ورکوي هغه ځان خبرې دي خو بهرحال دا زموږ سره فلویم ټیشو موږ سره 4 خولونه جوړلی سی یو ټیوب الیمنټ نه جوړلی دا یو خاص خولي دي کمپینن سیل دا بله قسم خولي ده فلویم پرنکایما دا بله خولي ده او فلویم فایبر دا بله خولي ده په دې کې دا 1 2 3 دا ولنې درې ژوندۍ خولي ده څلورم مړه خولي ده سی یو ټیوب زموږ سره لکه دا یو سی یو ټیوب دی دا بل سی یو ټیوب الیمنټ او دې ته سی یو ټیوب ممبر هم تاسو ویلی شئ سی یو ټیوب ممبر 1 2 3 په دې کې 3 زما سره سی یو ټیوب الیمنټ دي یو سی یو ټیوب الیمنټ یو سی یو ټیوب بل دې زموږ یو سی جوړ کړو هغه ته موږ وایو سی یو ټیوب سی یو ټیوب جوړ کړو د دې سی یو ټیوب زموږ سره خو دا یاد ساتئ چې دا ژوندۍ خولي ده خبره په دې کې ایبسنټ نیوکلس په دې کې نیوکلس یې نه وي په دې کې نیوکلس یې نه وي ختم شوي دي ښه بیا په دې کې د دې کار دی ټرانسلوکیشن او ارګینک سیل په دې کې خوراک کته ځي او که په پورته ځي بیا کمپینن سیل کې سره به د سی یو ټیوب الیمنټ سره به دا کمپینن سیل میلاو شي دا به دې ته انرژي ورکوي دې ته دا خوراک لوټ کول یا دا خوراک تشول یا په دې کې خوراک په پورته یا په کته وړو دې له به انرژي پکار یا انرژي به دا کمپینن سیل ورکوي د دې بیا دا فلویم پرنکایما خولي ده فلویم پرنکایما خولي ده په دې کې عرضي طور باندې چې کوم خوراک په دې سی یو ټیوب الیمنټ کې روان دی او په دې کې عرضي طور باندې لږ سټور کیږي او اخر کې فلویم فایبر دی فلویم فایبر دا کار دی چې دا به د فلویم د چې کوم پیپ جوړېږي دا کوم نلۍ او ویسل جوړېږي دوی ته به دا سپورټ ورکوي سهارا ورکوي امید کوم تاسو به د فلویم باندې خبره پوه شوي بیا به په نیکسټ ټاپک ملاقات کوو تھینک یو الله حافظ